السلام علیکم دوستانو، په نننۍ ویډیو کې ډېرې ښایسته او حیرانوونکې جملې زده کوو. داسې جملې زده کوو چې ستاسې اوریدونکي به پرې ډېر زیات حیران شي. نو راځئ چې پیل یې کړو. They are taking the bribe. They are taking the bribe. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده چې دوی رشوت اخلي. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې چاته ووایئ چې دوی رشوت اخلي، نو تاسې له دې جملې استفاده کولی شئ. They are taking the bribe. یاد وساتئ چې په دې سنټنس کې برایب وایي رشوت ته، ټیکینګ وایي اخیستلو ته. They are taking the bribe. او د دې سنټنس همدا مطلب شو چې دوی رشوت اخلي. Do you mind? Do you mind? خفه کېږي خو به نه. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې چاته ووایئ چې خفه کېږي خو به نه که زه دا کار وکړم، نو تاسې له دې جملې استفاده کولی شئ. Do you mind? Do you mind? Do you mind if I sit here? Do you mind if I sit here? او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب داسې شو چې خفه کېږي خو به نه که زه دلته کښېنم. وخته مو زده کړل کله چې وغواړو چې په انګلیسي کې فقط داسې ووایو چې خفه کېږي خو به نه، نو موږ بیا دا جمله استعمالوله. Do you mind? اوس که چیرې وغواړو چې په انګلیسي کې داسې ووایو چې خفه کېږي خو به نه که زه دلته کښېنم، نو موږ له دې جملې استفاده کولی شو. Do you mind if I sit here? Do you mind if I sit here? Let's see what happens tomorrow. Let's see what happens tomorrow. ګورو چې سبا څه کیږي. Let's see what happens tomorrow. ګورو چې سبا څه کیږي. Let us think. Let us think. موږ پرېږده چې سوچ وکړو. کله چې تاسې له یو چا څخه غوښتنه کوئ چې باید هغوی دې تاسو ته وخت درکړي چې تاسې سوچ وکړئ، او تاسو غواړئ د هغوی څخه په انګلیسي کې غوښتنه وکړئ چې موږ پرېږده چې سوچ وکړو، نو دا جمله تاسې استعمالولی شئ. Let us think. Let us think. او د دې همدا مطلب دی موږ پرېږده چې سوچ وکړو. What a shame. What a shame. د what a shame معنا څومره شرم. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې چاته ووایئ چې څومره شرم دی چې ته دا کار کوې، مثلا هغه داسې یو کار کوي چې هغه د شرم کار وي او تاسو هغوی ته وایئ چې څومره شرم، نو تاسې دا جمله استعمالولی شئ. What a shame. I am not arrogant. I am not arrogant. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده چې زه مغروره نه یم. I am not arrogant. زه مغروره نه یم. په دې سنټنس کې arrogant وایي مغرور ته، I am not زه نه یم. I am not arrogant. او د دې سنټنس همدا مطلب شو چې زه مغروره نه یم. We aren't the ones who complain. موږ د ګیلو خلک نه یو. واقعي که دا جمله ستاسې له خولې څخه څوک واوري، نو هغوی به خامخا حیران شي چې تاسې څرنګه جمله استعمال کړه. We aren't the ones who complain. Don't let them down. Don't let them down. هغوی مه ناهیلي کوه. مثلا یو پلار دی، هغوی ته تاسې نصیحت کوئ چې باید هغوی د خپل ماشومان ناهیلي او ناامیده نه کړي، نو تاسې هغوی ته په انګلیسي کې وایئ هغوی مه ناهیلي کوه، نو تاسې دا جمله استعمالولی شئ. Don't let them down. او د دې سنټنس همدا مطلب شو چې هغوی مه ناهیلي کوه. Cash is important. Cash is important. پیسې مهمې دي. کله چې تاسې غواړئ چې په انګلیسي کې چاته ووایئ چې پیسې ډېرې مهمې دي، نو تاسې دا جمله استعمالولی شئ. Cash is important. په یاد وساتئ چې cash وایي نغدې پیسو ته، important وایي مهمو ته. You take after your brother. You take after your brother. ته د خپل رور په شان یې. تاسې یو رور د بل رور سره مقایسه کوئ په ظاهري بڼه کې، او تاسې غواړئ هغوی ته په انګلیسي کې ووایئ چې ته د خپل رور په شان یې، نو تاسې دا جمله استعمالولی شئ. You take after your brother. ته د خپل رور په شان یې. ته داسې هم ویلی شئ You take after your dad. ته د خپل پلار په شان یې. You take after your dad. ته د خپل پلار په شان. He always speaks highly of you. He always speaks highly of you. او د دې سنټنس په پښتو کې مطلب او ترجمه داسې ده هغه ماته هر وخت ستا صفت کوي. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې چاته ووایئ چې هغه ماته هر وخت ستا صفت کوي، نو تاسې دا جمله استعمالولی شئ. He always speaks highly of you. I suspect he has done this on purpose. I suspect he has done this on purpose. زما داسې شک دی چې هغه دا کار قصدن کړی دی. زما داسې شک دی چې هغه دا کار قصدن کړی دی. کله چې غواړئ دا جمله په انګلیسي کې چاته ووایئ چې زما داسې شک دی چې هغه دا کار قصدن کړی دی، نو تاسې له دې جملې استفاده کولی شئ. I suspect he has done this on purpose.
suspect وایي شک ته. hang on I am coming. hang on I am coming. صبر وکړه زه درغلم. hang on وایي صبر ته. hang on I am coming. صبر وکړه زه درغلم. He gave away his pen to me. He gave away his pen to me. هغه ماته خپل قلم مفت راکړ. He gave away his pen to me. هغه ماته خپل قلم مفت راکړ. Give away یو شی یو چاته مفت ورکول. Give away. Don't give up. Don't give up. مه مایوسه کیږه. کله چې تاسو غواړئ چې په انګلیسي کې یو څوک تشویق کړئ چې مه مایوسه کیږه نو تاسو دا جمله استعمالولی شئ. Don't give up. Don't give up. Cut it out. Cut it out. فضول خبرې بندې کړه. Cut it out. کله چې یو کس فضول خبرې کوي او تاسو غواړئ هغوی ته په انګلیسي کې ووایئ چې فضول خبرې بندې کړه نو تاسو له دې جملې استفاده کولی شئ. Cut it out. What is your purpose? What is your purpose? ستا مقصد څه دی؟ What is your purpose? ستا مقصد څه دی؟ I can't hear your voice. I can't hear your voice. زه ستا غږ نه اورم. I can't hear your voice. زه ستا غږ نه اورم. مثلا ته د یو چا سره په موبایل کې خبرې کوي او هغوی اواز تاسې نه اورئ او تاسې غواړئ هغوی ته په انګلیسي کې ووایئ چې زه ستا اواز نه اورم نو تاسې له دې جملې استفاده کولی شئ. I can't hear your voice. زه ستا غږ نه اورم. It is your choice. It is your choice. دا ستا خوښه ده. It is your choice. دا ستا خوښه ده. I don't know who are you. I don't know who are you. زه نه پوهیږم چې ته څوک یې. I don't know who are you. زه نه پوهیږم چې ته څوک یې. مثلا تاسو د یو نابلده کس سره مخ کیږئ او هغوی تاسو سره انګلیسي وایي او ته غواړې په انګلیسي کې هغه ته ووایې چې زه نه پوهیږم چې ته څوک یې. I don't know who are you. I don't know who are you. د دې سنټنس همدا مطلب دی چې زه نه پوهیږم چې ته څوک یې. Use it carefully. Use it carefully. په احتیاط یې استعمال کړه. مثلا یو کس ته هغه نوی موبایل اخیستی او ته غواړې هغه ته نصیحت وکړې په انګلیسي کې چې باید ته خپل موبایل په احتیاط سره استعمال. Use it carefully. او د دې همدا مطلب دی چې په احتیاط یې استعمال کړه. I have made up my mind. I have made up my mind. ما خپله پریکړه وکړه. I have made up my mind. I miss you a lot. I miss you a lot. ډېر مې یادېږي. I miss you a lot. ډېر مې یادېږي. I use Facebook. زه فیسبوک استعمالوم. I use Facebook. زه فیسبوک استعمالوم. د فیسبوک پر ځای تاسو واتساپ، ټویټر هر څه ویلی شئ. For example, I use WhatsApp. زه واتساپ استعمالوم. She is milking the cow. She is milking the cow. هغه په غوا لوشلو لګیا ده. She is milking the cow. هغه په غوا لوشلو لګیا ده. که دا ویډیو درته ګټوره وه نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ او سبسکرایب مه هېروئ تر څو نورې داسې ښایسته ویډیوګانې درته راوړم.